أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى سورہ عبس مکی صورت دے ترتیب کی 80 نمبر دے نزول کی سلور مخ کی صورت کی د مجرمان و حالات ذکر شو او اثبات د قیامت شو نو دی صورت کی ترغیب ورکی تبلیغ تا یو هغه سړی دی چې هغه منیب د دین دی هغه کې انابت شته دی د دین شوق لري دین تا احتیاج لري ځان محتاج غني او د الله کتاب تکینی او ځان به پوګي نو پیغمبر ته الله حکم کوي چې داسې سړی نه مخ ماړوا اگر کده ړوند دی غریب دی فقیر او مسکین دی استا ملګری دی تا سره کلکه ملګرتیا ساتي نو دنه مخ ماړوا دغه مسله حل کا او دغه مقابله کې یو سړی ډیر دولتمند دی مالدار دی خو دین ته ذوق شوق نشتا انابت نشتا منیب نه دی د دین د ذکرې خواهشمند نه دی نو داغه پروا مساته صرف بیان ورته کوا ځان ور سره مکړوا حدیث کی راضی نبی علیہ الصلوۃ والسلام صنادید د قریش مشران اشراف لکه ابو جهل عتبہ ابی ابن خلف امیہ ابن خلف دا غټان مشران نبی علیہ السلام څنګه تناسو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ور سره خبرې اترې کولې نو دغه وخت کې عبد الله ابن ام مکتوم رضی الله عنه یو صحابي دی چې پسترګو باندې وډوند دی نبی علیہ السلام خوا ته راغی او نبی علیہ السلام ته عرض کی چې یا رسول الله تا ته چې الله کومه خودنه کړی دا نو ماته داغي تعلیم راکا نبی علیہ الصلوۃ والسلام خیال داو کو چې دیکھو خپل سړی دی هر وخت زی راضی دیو بیا پوکم او دا مشران غټان راغلی دي د قریشو مشران اشراف کدی کی او تن زما په خبر ازان پوک او دین او اسلامي قبول کو نو کې دی شي چې غټان کله دین قبول کی نو کشران مخامخ دین ته واوړي نو دی مقصد د بارا نبی علیہ السلام د دې ړون صحابینا مخ واړو دله خاص توجه ورنکړه نو بدی الله د آیتونو راولېګل بیا بچ کلا ابن ام مکتوم راته نو نبی علیہ السلام به ډیر زیات اکرام کا او خیال به ساته او کله بچ نبی علیہ السلام غزوات لته نو وو مقامات دسې دی و زیونه چې د خپل خلیفہ ګرځولیو چې تب مدینه کې زما سیټ سنبالای او تب د خلکو خلیفہ عبس وتولى خپشو او مخی واړو ان جاءه الاعمى دا چراغه دتا یوړوند عبس وتولى خپشو نبی علیہ السلام مخی واړو ان جاءه الاعمى دا چراغه دتاړو وما يدريك او سشی پویا درکړی دا تعالی را خبر درکړی دی تا تا لعله یزکا شاید چې دې ځان پاکی دیړون صحابي کی انابت ته منیب دی تابعدار دی ستا څنګه تر اغله دی ځان پو کول غواړي نو کې دې شي چې دې ځان پاکی او یذکروا فتنفعه الذکرا یا پن واخلی نصیحت واخلی فائدہ ورکی دلا پن نصیحت تاسو ورته بیانو کوي
او دې فائدہ ته نه واخلي اما من استغنا هر چې هغه سړی چې ځانې بے پروا کو ځانې د دین نه بے پروا کو ځانې غټ وګڼو چې زه خو ډېر لوی سړی ما ډېر معتبر ما ځان دین ته محتاج نه غني ځان یو غټ شی غني اما من استغنا هر چې هغه سړی چې ځانې بے پروا وساتو فانت له تصدى نو آیات دتا مخی مخی تکیږي یو سړی چې د دین نه بے پروا دی دین ته ځان محتاج نه غني اگر کلوی سړی دی مالدار دی د قام مشر دی تو ول ځان مخی مخی تکي فانت له تصدى نو تو د تزان مخی تکي وما عليك نداستا په ذمہ الله یزکا چې دې ځان ولې نه پاکي ستا کار بیان دې خپل غاړه خلاص کا دې منی او کنه منی قبلی او کنه قبلی فائدې دې نه اخلي او کنه اخلي وما عليك نداستا ذمہواری پیغمبره الله یزکا چې دې ولې ځان نه پاکي واما من جاءك يسعى او هر چې هغه سړی چې راغی ستا خواته پیغمبره یسعا کوشش کوي د دین د زده کړې وهو یخشا او دی یریږي د الله نه فانت عنه تلها نو تاسو ددنه ځان غافل ساتئ فانت عنه تلها نو تاسو ددنه ځان ولی غافل کوي دا یو سړی چې د دین خواهشمند دی منیب دی انابت بکشته دی ذوق شوق لري نو تاسو ولی ددنه مخ اړوي ولی د ځان غافل کوي کلا دا سند پکار انها تذکرہ یقینا دا قرآن پند نصیحت دے فمن شاء نسوک چی غواړي ذکره نو پند واخلی نصیحت دی واخلی ابو جہل کا ناخلی نو رکتی شي عتبہ شیبہ او ابی ابن خلف امیہ ابن خلف دا با ایمانه کا پند نصیحت ناخلی نو رکتی شي یو سړی چې د دین زده کړه غواړي او تابعداري غواړي او دین تزان محتاج غني او پند نصیحت غواړي نو هغه ورکا فمن شاء ذکره نو څوک چې غواړي پند واخلي نصیحت واخلي فی صحف مکرمه دا قرآن کریم دا پند دا نصیحت دا ذکر پدا سے صحیفو کې دے مکرمه چې عزت من دی مرفوعت اوچت دی پورته دی مطهره پاکی ساتل شوی دی دا پند نصیحت دا قرآن دا وحی دا هغه فرشتو لاس کې دا چې هغه ډېر عزتمنې دي پنځ د الله او ډېر اوچتي مرتبه والا دي او ډېر زیات پاک ساتل شوی دي بی ایدی سفرا بلا سنو داغي لیکل شوی دي بی ایدی سفرا بلا سنو داغي کی سفارت ته بی ایدی سفرا بلا سنو داغي کی لکھ دے کرامن عزت من دی برارا ډیر زیات نیکان دی یعنی داسی ملائک او فرشتي دي چې نفس ورسره نشتا خواہشات نه لري هر وخت د الله تابعدار دي قتل الانسان ما اکفر فلعنت تشي انسان غرق تشي انسان قتل الانسان هلاك دشي انسان ما اکفر صدیر لوی کافر دے ما اکفر صدیر لوی کفر یو کو ما اکفر صدیر زیاد ناشکر دے من ای شیء خلقه سشینا پیدا کړی دے دے اللہ من نطفت دساس کی دوبونا شیئر کرو لائک کرو اللہ اے انسانا خپل حقیقت ته وګوره چې الله د سشي نه پیدا کړي من ای شیء خلقه
د کم شینای دې پیدا ک من نطفه د نطفینا خلقه پیدای کده فقدره نو بیا برابر ک پوز یو ګورا سترګي وګونا مخ اندامونه څومره خایسته اندازې سره الله دا انسان جوړ کو او پیدای کو ثم السبيل يسره بیا ورته لار آسان کړه ماشوم د مور په خېټه دی 9 میاشتې 12 میاشتې یو نیم کال 2 کاله څومره چې مقرري او بیا د اندامونه په دې خېټه کې رحم کې تیار شي جوړ شي او دې څومره جسیم وزنی 100 پاونډي او بیا یو معمولی وړه لار ده چې الله ورته آسانه کې او دې پیدا شي ثم السبيل يسر بیا ورته لار آسانه کړه ثم اماته نبیا مړ کی فاقبره نبیا خاور کې اوسپاري څومره الله د انسان قدر کړي دی او دې څومره عزتدار ګرځولې دی کچرته دا انسان د الله علم فن نو ور کړي چې خپل مړی بزمګه کې خخوي سپارای نو دیو پډاګه پروتو نو څومره بے عزتی وا بیا وا کارغانو مارغانو خړو لړمانانو سکو نو څومره بے عزتی وا لکه باز خلک اوسم دنیا کې شته دي چې خپل مړی سوق سيزي سوکي پډاګه باندې دغه سیسملې پریدي نو کارغان تپسان سپی دار ازیو دای شوکي او دای خوري نو اډو کې یو ځای پراتی بل ځای نو الله د انسان څومره عزت او څومره د قدر کړي ثم اماته بیا مړ کی دلرا فاقبره نو بیا خاور کی دند کی ثم اذا شاء انشر نو بیا چې کله وغواړي دی بیا پورته کی کلا یقینا لما یغزی پورن کدی انسان ما هغه حکم امره چې الله ورته کړو دا څومره بېمانه انسان دی چې الله حکم نه پوره کوي فلینظر الانسان نو دی ګوري انسان الی طعامه خپل خوراک ته د پاره د عبرت انا صببنا الماء صبا یقینا ما اړول دی اوبو د باران صبن اړول سرا صب یصب معنا اړول لکه سړی دې جګ نه ګلاس کې اوبو واړي انا صببنا الماء صبا یقینا ما اړول دی اوبو د باران پاړول سرا ثم شققنا الارض شقا بیا مشلول د زمکا پشلول سرا سری کړي مې د زمکا پسیرول سرا فعنبتنا نبیارا زرغون کم راوٹو کم فیہا پدی ازمکا کے حبن دانی وعنبا انگور وقضبا ترکاریانی وزیتونا خون ونخلا کجوری وحدائق غلبا او باغنا گن دیر زیاد وفاکہتا میوی قسم قسم وابن او واخ ابن هر هغه شی چې د ځمکې نه پیدا کیږي او د ساربو او د ډنګورو خوراک دی وفاکهة میوی وابن غیاګانی متاع لکم فائدې سامان د استاسو ولی انعامکم استاسو د ساربو فاذا جاءت الصاخه نو کله چې راشي هغه سخت چغا الصاخه سخت چغا چې خوګونه وکړن کی شپېلې دویما یوم یفر المرء من اخیه پدغه ورځ تیغ تبکی انسان د خپل رورنا و امه د خپل مورنا و ابيه د خپل پلارنا و صاحبته د خپل خزینا و بنيه د خپل زامنونا لكل امرئ هر یو سړی منهم د دې انسانانونا یومئذ پدغه ورځ شأن حالت وی یغنیه چې دې به پروا کې د بل چانا هر سړی بخپل غم کې اختی بل د هیڅ چا پروا نه ساتي نه د پلار نه د مور نه د خزي نه د بچو هیڅ شی به ورنی پکار ځان سره به سودا شي لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه وجوه يومئذ مسفرة ګڼ مخونه په دغه ورځ تک سپین وي پړق به وي ځلیږي به
لکه کم سړی چې دنیا کې د مانزه خیال ساتي او د سونه کوي نو دا اندامونه به پړقېږي ځلیږي به وجوه یومئذ مسفرا بعضې مخونه به په دغه ورځ پړقېږي ځلیږي چمک به وي ضاحکة خندیدونکي به مستبشره ډېر زیات خوشحاله به ووجوه یومئذ علیها غبره او ډېر مخونه په دغه ورځ داسې وي چې په هغې به غبره دوړه پرته وي ترحقها پټ کړي وي دې مخونو لره قطرتن توروالی ذلت مخونه به د دوړې نه ډکي او تک تور د ذلت او د غم نه ډک اولئکا دا هغه کسان دي هم الکفره چې کافرو الفجر نافرمانو शेयर करो लाइक करो अल्लाह की रज़ा के लिए।